الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. طلبه کرامو زمونږ د نن درس عنوان چې دی هغه د الحاد په لباس کې د اسلام دشمنان. دا به موږ پیژنو چې د الحاد په لباس کې هغه کم خلک دي چې هغه د اسلام دشمنان دي. مخکې درسونو کې تاسو ته وضاحت شو د پرون درس دغه داو چې د مغربي فکر فلسفه چې کم جدید الحاد دی دا ولې پیدا شوی دا غي څه وجوهاتو چې دا الحاد را پیدا شو. ځکه الحاد د قدیم زمانه نه روان دي نو دا جدید الحاد پکې ولې را پیدا شو او مخکې وضاحت شوی او بل درس کې هم شوی چې دا الحاد د قدیم الحاد او د جدید الحاد په مابین کې فرق څه و. دا کې موږ درې وجوهات بیان کړو. بیا پرون درس کې دا وشو چې دې کې موږ درې خبرې کړې وي. جدید الحاد چې را پیدا شوی غټي غټي خبرې بیا د ساتي ګوره کم تاسو را سره وي. اول د کلیسا ظلم او جبر. دویم نمبر څه شو دویم نمبر ساينسي علوم او ترقي وشو او هغه ساينسي علوم چې د بایبل خلاف وو. د ساينسي علوم مشاهدات او تجربات هغه د بایبل خلاف وو. نو چې د بایبل خلاف وو نو خلکو چې وکتل ساينس دانانو چې لکه دا خو زمونږ کتاب صحیح نه دی نو هغه په شک کې شو هغه مذهب پرې وستو. دریم نمبر څه شو د مغربي فکر فلسفي دا رواج کېدل د یورپ په معاشره کې شو. لکه نن زمونږ په معاشره کې چې دلته دا منکرین حدیث د غامدي په شکل کې موجود دي او یا د انجینر مرزا په شکل کې موجود دي. څنګه چې دوی زمونږ کالجیان دا د یونیورسيټو والا کالجیان دوی پسې کوشش کوي روان دي او د دوی په وجه باندې دوی سکیږي ګمراه کیږي کنه علماء کرام پرې دي. دغه شان د کې هغه وخت کې کم چې عیسایانو هغه عیسایان د کاتولیک کوم چې فرقه والا پادریانو عوام هغه پرې وستل او هغه فلسفه پسې لاړ. نو فلسفه پسې چې لاړ نو هغه فلسفه سو اکثر هغه دهریانو چې کله هغه دهریانو د فلسفه کتله نو دغه په وجه باندې دوی شي شو دوی د الحاد طرف ته روان شو. خبره باندې سر خلاص شو. لکه زمونږ مسلمانانو معاشره کې دا موجود دي. ګوره منګه الحمدلله علماء کرام موجود دي کنه اهل حق علماء کرام موجود دي. یو دا ډله ده یو په من کې غامدي په شان شخصیت موجود دي. دا شان ته انجینر مرزا دی قادیانی دی دا خلک دي. اوس چې څوک علماء کرام په سيزي دوی به بچ وي د دوی ایمان به محفوظ وي. خو که شرط دوی دی خلکو په سيزي مودودو په سيزي زوګي او څوک دی خلکو په سيزي غامدي په سيزي کېږي نو دا به اتوماتیکلی په اسلام باندې اعتراضات کوي. دا به څه کوي دا باغ د یورپ هغه د الحاد هغه ذهن کې بددي کې باغ مواد موجود وي. نو دا د پرونی درس خلاصه وا. نن چې کوم زمونږ درس دی نو د الحاد په لباس کې د اسلام دشمنان څوک دي موږ به دا پیژنو. نو موږ دغه وضاحت کړل چې دوی باقاعده ملحد نه وي بلکې دا د کوم مذهب منون کې وي لیکن دوی خپل عقیده او خپل مذهب پټ ساتلی وي. د الحاد په لباس کې په اسلام باندې دوی څه کوي اعتراضات کوي او داسې خلک با اکثر تاسو قادیانین مخې ته راځي. قادیانین مبارکي دا موږ ته په خپل باندې دا زموږ یو مرګره دی هغه ما ته فون کړو مخکې و یو قادیانی دی ما ته ویل چې زه په اسلام باندې دونه اعتراضات ما وکړو چې ما ډېر خلک د اسلام نه واړول په سوشل میډیا باندې. بیا ما ورته ویل چې ما ته نمبر راکړه خو بیا ما ته هغه نمبر راکړو بیا ما ډېر ټرین وکړو خو نمبر یې بند و. بیا دوی داسې کوي چې کله یو نمبر استعمالوي کله بل نمبر استعمالوي. دوی په ځان باندې ډېر سخت بې غیرته دي ری کنه. نو دوی چې په دې سوشل میډیا باندې کم تا ته مه ته راځي نو دا به نه شي دا ټول ګوره ملحدین وي. ورته تاسو نن په دې درس کې دا معلومیږي چې دې کې اکثر څه وي قادیانیان وي یا پکې عیسایان وي یا پکې يهوديان وي او اکثر پکې روافض هم دا کار کوي. لکه منګه سره دې ګروپونو کې د واتس اپ سره د عیسایان هم سره عیسایان هم سره باقي کې باقاعده د قادیانیان هم سره او روافض دا هم پکې سره. نو د دوی خلکو د هر یو سړي خپل نښه ده خپل یو نشان دی. نو موږ د دې به تاسو ته وضاحت کوو. کم چې دا روافض دي نو د دوی نښه او نشان خدا دی دوی په صحابه کرام باندې اعتراضات کوي یا به د قرآن یا په قرآن کریم باندې اعتراضات کوي. نو دوی به خپل مذهب پټ کړی وي د دې لپاره چې څوک په ما باندې اعتراضات ونکړي. او د دوی نښه او نشان اکثر هم دا دی چې دوی به په تاریخ باندې هم اعتراض کوي په تاریخ باندې بحث کوي تاریخي اقوال به تاسو ته ذکر کوي او د صحابه کرامو کردار پوشي به کوي. نو دا کم چې دا ملحدین دي نو دا ملحدین نه دا روافض دي او دوی با اکثر په خلفای ثلاثه باندې کم چې زمونږ اولنی ابو حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ
حضرت عمر رضی الله تعالی حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی په دې باندې دوی څه کوي اعتراضات وکوي نو کله چې دوی دا خبره کولې او دوی دا مسله چېړله دوی دا موضوع چېړله تاسو خو باندې سره را روان وخت کې مقابله کوي نو تاسو ته معلومات کیږي چې لکه دا سړی خو یار هغه سوې د بوسو لاندې اوبه بوځي تاسو سره تاسو ته پته لګي چې یار دې سړي کې څه مسله شته دا خو ملحد نه ښکاري ته به درته ووایې چې بای ته څوک یې ته خو د خپل لږ وضاحت وکړه نو تا ته معلومات کېږي چې لکه وردا سړی ملحد نه دی دا د الحاد په لباس کې راغلی دی او تا باندې څه کوي اعتراض کوي سره په خلاصېږي په نو دغه شانته کې او دوی یو اعتراض بلم کوي د قرآن کریم په باره کې هم دوی دا عقیده لري زموږ خو دا عقیده ده که نه چې قرآن کریم محفوظ دی که نه د هغه دغه ته چې حجاج بن یوسف ته چې یو کس راغلی و د انطاکیه والا چې ویل دا باونه فاتح جوړ کا او واقعا نو ورته ویل چې بیا اخر کې بیا غیرابات هم په قرآن کریم باندې ولګول نو قرآن کریم د الف لام میم نه تر د والناس پورې دا محفوظ دی او دا کامل کتاب دی او دا زموږ نظریه ده که څوک د قرآن د تحریف قایل سړی کافر دی داسې دا که نه ده دوی وایي چې قرآن کریم نه دی محفوظ قرآن کریم نه دی محفوظ نو د دوی سره به بیا تاسو څه کوئ هغه انداز به جدا وي قرآن کریم محفوظ دی ما په دې کې جوابات ورکړي دي زه مذهب ول نه پرېږدم په دې کتاب کې او الحمدلله موږ سره 15 څیزونه ذکر کړي د قرآن کریم د حفاظت لپاره اول د قرآن کریم حفاظت شوی دی په سینه د نبی علیه السلام کې مبارک کې داغه نه وروسته د صحابه کرام په سینو کې دا حفاظت وشو داغه نه وروسته د تابعینو داغه نه تبع تابعینو دا په تواتر سره موږ ته راورسېدو دویم نمبر چا چې دا د قرآن کریم متن محفوظ دی ګوره د قرآن کریم متن محفوظ دی د قرآن کریم شان نزول محفوظ دی داسې ده نه که نه ده د قرآن کریم د مفهوم هم محفوظ دی د شان نزول هر یو آیات شان نزول لري چې دا آیات په دې موقع نازل شوی دا په دې نازل شوی د قرآن کریم ژبه محفوظه ده د قرآن کریم ژبه عربي ده که نه نورو کتابونو ګوره عبراني او سوریاني ژبه کې تورات په عبراني ژبه کې نازل شوی دی انجیل په سوریاني کې دا هغه ژبې نشته د قرآن کریم د حفاظت لپاره الله رب العزت دا ژبه محفوظ ساتل دی او په ټوله دنیا کې حاوي ژبه ده الحمدلله دا اوس لږه ډېره څه کمې راغی اوس دې لپاره ډېر کار شروع دی الحمدلله دغه شانته کې د قرآن کریم دپاره الله رب العزت د دې سره چې د چا نسبت دی هغه ټول محفوظ ساتلي دي څوک دي صحابه کرام بیا دغه شانته کې تابعین تبع تابعین او دغه شانته کې د قرآن کریم د علماء کرامو د مفسرینو ټول احوال محفوظ دي که نه دي هلکه وایي دا تفسیر قرطبي دی دا ابن کثیر دی تر اوله د دې دا تاریخ دا ټول موجود دی د امام رازي رحمت الله علیه ګوره د مفسرینو ژوند د قرآن د برکته دې کې به 15 دغه را ذکر کړي دي الحمدلله چې د قرآن کریم د برکت الله رب العزت د څومره څیزونو حفاظت کړی دی د اسماء الرجال یو ترتیب دې کې د 12 لکه تقریبا که څومره کسانو ډیټا موجود ده تر اوله دا زموږ اسماء الرجال کتابونه تهذیب التهذیب تهذیب الکمال دا میزان الاعتدال دا څومره چې ګوره زمونږ د هر یو چې کم یو کس د کم یو د عالم نسبت دغه سره وي قرآن سره وي دغه محفوظ دی د هر یو زمونږ نواله تر زمونږ نواله چې څومره مسلمانان دي او دا قاریان دي حافظان دي او دا که د حدیثو دورې کړي د دې سند محفوظ دی دی که نه دی داسې په متصل سند سره څوک تا ته کوم بل کتاب ثابت کړي نه شي ثابتول ځکه زه تاسو ته وایم چې الحمدلله موږ عقلي طوره مسلمانان یو الحمدلله نو دوی به تا باندې د قرآن نو ته به ورته به دا خبرې کې دا بس تا یادې وي چې قرآن کریم د قرآن کریم په تحریف چې کله دا خبرې ته راشي ته به ورته چې د قرآن کریم هر څه الله محفوظ ساتلی دي د شان نزول محفوظ دی متن محفوظ دی دغه شانته کې د دې دپاره لکه په سینو کې محفوظ شوی دی اوس هم محفوظ دی که چېرته دا خط و کتابت ختم هم شي بیا به هم دا محفوظ وي او تاسو ته ما واقعه بار بار ویلې وه د وست ایشیا د ملکونو چې کله لیلن هلته دا د اشتراکیت نظام راوستو هغوی وایي موږ خدای نه منو خدای نشته دی نعوذ بالله هغوی دا څومره چې د مذهب سره چا هم تعلق ساتلو کلیساګانې ختمې کړې وې هلته د یهودیانو چې کوم دغه هغې ختم کړي د هندوانو خو هلته دومره نه و د مسلمانان زیاتو د مسلمانانو ټول قرآن کریمونه دغه کړي او قرآن کریم به چې چا سره ګیر شو هغه به پانسي کېده نو بیا مسلمانانو نه ټول غونډ کړو نو مسلمانانو به بیا د تعلیم او تربیت څه طریقه وه زباني وه ماشوم به نه پوهېدو په قرآن کریم په ټکو به نه پېژندلو په کتاب کې به نه پېژندلو خو د الف لام میم نه تر د والناسه پورې به هغه ته یاد نو دا هغه د قرآن کریم د حفاظت هغه تواتر موږ ته را رسېدلی دی نو دغه شانته کې نو دوی سره به ستاسو د بحث انداز څه وي جدا وي ځکه دا مذهبي خلک دي ګوره مذهبي خلکو سره به بیا بحث د مذهب په انداز کې کوي اوس یو تا ته چې یو غیر مقلد ځان نه دهري جوړ کړي ته به اوس ته هغه ته وایې چې ته
د په دهریت خو په تاغه سره نه دي ته هغه سره د په عقیده باندې دي چې ستاسو عقیده را په هغه خبره کوم دغه شانته کې د عیسایان چې پکې دي نو عیسایان نه خو نشاندار دوی په اسلام باندې اعتراضات کوي سبا کوي اسلام باندې بدوي اعتراضات شروع کوي نو سوال دا دی موږ دوی نه دا سوال کوو چې ته ملحدي نو په ټولو مذاهب باندې رد ولې نه کوي یو دا خبره یاد ساته ما تاسو ته پرونم د دې خبرې وضاحت کړو دوی په نور مذاهب رد ولې نه کوي وجه څه ده تاسو ته ما ویلې مو خبرې مې کړې په ذهن کې مې نور مذاهب سره د دوی جوابات نشته نور مذاهب د دې مخکې ټینګېدای نشي هغه چې ورته وایي چې ستا د بایبل نظریه ده چې ځمکه مرکز دی ځمکه خو د سره د کائنات مرکز نه دی بس هغه سره به جواب نشته چې هغوی ته دومره خبرې اکثریت خبرې دا د ساینس د مشاهدې نه خلاف دي د بایبل دغه شانته کې د هندوانو خو کتاب سره دا چې څومره کتابونه ټولې پکې سندرې ذکر دي نو په سندرو باندې به دوی مذهب ثابت کړي نو صرف دوی چې د اعتراض هم کوي نو هغوی په موږ به دا سوال هم کوو چې ته ملحدي په نورو مذاهب رد ول نه کوې په عیسایت باندې رد وکړه په یهودیت باندې رد وکړه په نورو مذاهب باندې بحث ول نه کوې چې ته د مطلق مذهب نه انکار کوې نو چې کله د مطلق مذهب نه انکار کوې نو ته په اسلام ول اعتراض کوې نو خبر هم دغه ده چې موږ ورته وایو دوی سره جوابات نشته او موږ سره الحمدلله د هر قسمه د دوی چې کم اعتراض کوي الحمدلله علماء کرام ورته د هغې جوابات ورکړي دي خو صرف دا فن زده کول ضروري دی د الحاد متعلق مستشرقینو متعلق زموږ مشرانو ډیر کار کړی دی صرف په طریقه کار باندې ځان برابرول دی او دوی سره مقابله کول دي دغه شانته کې د الحاد یو تقسیم پکې بلم چې موږ کم کړی دی هغه علمي او نفسیاتي د دې وضاحت مخکې شوی خو زه بیا هم پکې راغی د علمي الحاد نه مراد هغه انسانان دي چې دوی دونه مطالعه او ریسرچ او تحقیق وکړي چې دوی ته د خدای جل جلاله په باره کې شک او شبهات پیدا شي نو دا خلک په دنیا کې ډیر کم دي او دا د تحقیق او د فلسفې په بنیاد باندې دوی ملحدین شي لکه دا نیوټن دا ویلو ویره موږ په فضا کې ډیر وګرځېدو خو موږ له خدای بېله ونه شو روس چې کله دا مفتی شفیع رحمهم الله په معرف القرآن کې د سورۃ قمر آیت نمبر 1 په تفسیر کې دی ځواب په خلم دی چې وضاحت کړی دی هغه ویل کله چې وی روس او دا خبره مفتی مختار الدین شاه صاحب حفظه الله په خپل کتاب دهریت اسلام کې د دې خبرې وضاحت کړی دی وی روس چې کله دغه ولېږله بره سپوږمۍ ته سیاره ولېږله نو دوی چې واپس راښکته شو نو هغه دهریان دي نو هغوی ویلې وایي موږ خو نه په اسمان کې چېرته خدای ولیدو نه هم چېرته په اسمان کې خدای ولیدو او نه ملته جنت ولیدو او نه هم جهنم ولیدو نو نه خدای شته او نه رسول شته نو دوی هغه د خپل عقل مطابق بس تحقیق کوي نو موږ خو دا دعوه نه ده کړې که نه چې الله رب العزت په سپوږمۍ کې دی دا دعوه موږ کړې ده نو موږ خو د عرش ته بره دی هغه جنتونه خو د اسمانونو نه بره دي داسې خو نه ده چې پر مثال په سپوږمۍ ده دا خو سیارې دا خو لاندې په فضا کې دي دا خو په فضا کې دي دا ټول د کائنات په عربونو کهکشاګانې دي نو دوی د خپل سوچ مطابق تحقیق کوي یاره زه خدای نه منم خدای نشته ته ماته وښیه نو دا خلک چې دي دې ته علمي ملحدین وایي څه دي دا د خپل علم په بنیاد باندې د خدای نه انکار کوي او په قدیم دور کې چې فلسفه چې وه د الحاد د خورېدو هغه د منطق فلسفه وه هغه وخت کې به هغوی ویلې که نه وایي دا ذره چې ده دلته اوس ورته اټم وایي او نقطه ورته وایي دا پر مثال قدیم ده هغوی وایي چې که چېرې ته دا قدیم ونه ګڼې نو ته به رب منې او که رب منې نو رب خو هغوی منلو نو اوس چې کوم جدید فلاسفه راله هغوی وایي چې بهی دا ماده چې ده قدیم نه ده حادث ده دغه شانته کې هغه وخت کې د منطق په فلسفه به خلک څه کېدل دهریان کېدل او هغه وخت کې به د مذهب نه انکار کوو په موجوده زمانه کې چې دی هغه د ساینس فلسفه ده څه شی ده دا خبره به ستاسو ذهن کې موجوده د الحاد نه وروسته چې کوم دغه د نظریه ده دا د ساینس د علومو په وجه باندې کېږي او یا نظریاتي ساینس دی یعنی عقلي علوم دي نو اکثر دا د الحاد سبب دی یعنی انسان معاشره به څنګه وي دی وایي که نه د انسان معاشره به څنګه وي د دې معاش به څنګه وي او دا خلک چې دي نو دوی بیا په دې کائناتو کې ریسرچ او تحقیق کوي نو دا نظریاتي خلک دي نو دوی سره چې کله تاسو بحث کوئ نو دا په اعلی سطح باندې کوئ څنګه اعلی سطح باندې بحث کوئ تاسو سره به خامخا د ساینسي علومو دغه وي هغه एकदम د بیگ بینګ نظریه ته پیش کوي څه کوي بیگ بینګ وشو دماکه وشو اوس به دا خبرې ستاسو ذهن کې کینی بیگ بینګ معنی یو انفجار عظیم او دماکه وشو تا ته به پته چې هلکه دلته به اوس ته په زمانه اعتراضات کې دلته تنقیحات به پکې او د جواب ماته راکړه په دې کتاب کې موږ ټول ذکر کړي دي دی وایي چې موږ اول په سوال دا کوو چې دا بیگ بینګ ولې وشو د یو شي د کېدو دپاره یو وخت ضروري وي د بیگ بینګ نه مخکې وخت نه و
د بیگ بینګ نه وروسته وخت پیدا شو نو چې وخت نشته نو چې وخت نو بیگ بینګ څنګه وشو داسې ځکه نه ده دی وایي د بیگ بینګ چې وشو د یو سیکنډ معمولی څیز دی د یو سیکنډ په 14 حصه کې دا کائنات اکثر حصه آباده وه دا نظریه د نیوټن د ټولو مسلمه نظریه ده چې د رڼا رفتار تیز هیڅ هم نشته دی دلته د کائنات دا خورېدل چې دا د رڼا د رفتار نم تیز شو د رڼا د رفتار نم چې تیر شو دلته خو ستا دا خبره تناقض راغی د رڼا د رفتار نه دا دنیا زیاته خوره شوه داسې ځکه نه ده بل کوم ځای کې چې دماکه وشي هلته بربادي راځي که آبادي راځي دلته خو آبادي راغلی ده که نه په دې سیاره کې ګوره دې باندې لس 15 اعتراضات چې کوم دي موږ ذکر کړي دي علما کرامو کړي دي تا ته به دا د بیگ بینګ مطلب دا دی د اعلی سطح باندې به ته بحث کوې چې دا نظریاتي خلک دي چې ته په ساینس کې دله جواب ورکړي اوس یو سړی تاسو د منطق په اصطلاحاتو باندې راځي ته به د منطق په اصطلاحاتو کې هغه پړ کړې چې دا صغرا ده او دا کبرا ده او دا د نتیجه ده داسې ځکه نه ده اوس هر یو فنون دی که نه نو تاسو ته به څه وي په اعلی سطح به تاسو به خامخا د ساینس متعلق به تاسو دا نظریه به ستاسو ذهن کې وي د ارتقا نظریه به دوی پیش کوي چې دا هر څه د انسانانو آبا او اجداد دا یو تا سره به عقلي او نقلي دواړه دلایل په ده باندې موجود دي نو په اعلی سطح باندې به دغه وي او کوم چې دا دویم قسم نفسیاتي ملحدین دي نو دا نفسیاتي ملحدین د کم علمۍ په وجه باندې دوی څه کېږي دوی څه وجه دوی د اسلام په باره کې لږ ډېر معلومات وکړي لکه دا ملحد دا دهري دا چې د اسلام نه اوښ دی د اسلام باره کې وایي ما تاریخ وکتم څه مې وکتو وایي ما نه ډېرې خبرې خلکو پټې ساتلې وي چې دی نبی علیه السلام دا کړي او نبی علیه السلام موږ ویلې ولې پټې ساتلي کتابونو لیکلي دي خبرې ټولې ثابت دي خو تا ته اوس نه ښکاري لګي په ما ته راوړی تا ته دا اوس نه ښکاري تا ته اوس په ده کې اعتراض ښکاري نو چې ته اوس تا ته الله رب العزت عقل نه دی درکړی تم دا تاریخ همدا کتابونه کوم ځای کې د شک راشي یو عالم نه تپوس وکړه د اسلام باره کې خپل ځان نه معلومات دا داسې دی لکه انسان چې د ډاکټرۍ کتابونه وګوري څوک چې د یو حکیمۍ دوایي کتابونه وګوري او دا نقصې لیکل شروع کړي څه به کېږي مولوي صاحبانو دا به داسې کېږي دا نیم حکیم خطرې جان به ځان به هم غر کوي او نور به هم غر کوي داسې ده که نه ده ځان نه ډاکټري خو نه کېږي که د کتاب نه خو یو سړی نه استاد کېږي که نه کېږي استاد نه موږ ورته دا وایو ته د اسلام تاریخ نه مطالعه کې خو د علما کرامو په نګرانۍ کې وکړه کوم ځای کې د اشکال راشي هغه به درله جواب درکړي خو ته چې ځان نه دې شروع وکړله نو ځان نه به درنه مودودي بیا جوړ شي که نه بیا به په صحابه کرام باندې اعتراضات داسې ده که نه ده حضرت عثمان رضی الله تعالی باندې اعتراضات کوي د ګوره خپل خپلوانو ته دغه ورکول معاویه رضی الله تعالی باندې اعتراضات کوي نو دا ولې د خپل ځان نه کوو او که چېرته ته د خپلو اکابرینو چاته ویلې کوم کتابونو کې ویلې ما نه دلدلې دا به بې ځان له بحث دی هغه تا خبره یاد ساته به وکړو ښه نو موږ وایو دوی کوم چې نفسیاتي ملحدین دي نو دوی د اسلام په باره کې معلومات لري خو خپل یې کړی داسې نه ده چې د کوم یو استاد نه سبق ویلی او د فلسفې په باره کې هم دوی څه معلومات لري اوس د نیوټن فلسفه ده دا شان د ایډن هیبل فلسفه ده دا مشهور فلسفه دي د افلاطون فلسفه ده د ارسطو دوی دا فلسفې کتلي نو هغوی چې فلسفه وګوري ته چې د دهري کتاب وګوري په تا به اثر نه کېږي اټومیټیکلی به په تا اثر کېږي او دوی د ساینس متعلق هم څه ناڅه معلومات لري پوره معلومات نه لري خو صرف بس یو څه معلومات لري نو کله چې دوی دا په دې درې واړه مذاهبو کې درې واړو شعبو کې دوی کار کوي نو دوی په شک کې شي څه شي نو دوی خبره نفسیاتي جوړه شي د اکبر باچا هم داسې شوی ښه اکبر باچا ډېر صحیح مسلمان سړی او د ده په مجلس کې به علما کرام ناستو مسلمانان به مو شیعګان به مو هندوان به مو دوی به خپلو کې مناظرې کولې نو څوک ځان ته پړ وایي نو سړی اخره کې شک شو اخره کې چې شک شو نو دوی بیا هغه عقیده هم خپله کړې وه د دغه دا عقیده ده د هندوانو چې دوی دلته ټول سر خری خو دلته یو دغه یو څه پرېدي څه ورته وایي یو کوسۍ پرېدي هغه یې ورته ویلو چې ته باچا یې ستا روح کامل دی ته چې مړ شي دنیا ته بیا چې راځي نو د باچا په روح کې بیا به د باچا په شکل کې راځي نو دا به ساتي دا کوسۍ نو ده به بیا دام ساتله اول دا 15 وخته مونځګزاره سړی څو 15 وخته به جمع سره مونځ کوو خو چې کله دا د نورو مذاهبو مطالعه کولو خپل عالم نه نو سړی په شک کې شو چې په شک کې شو نو داسې اخره کې یعنې سجده جایز کړې وه زمین بوس په نوم باندې حج نه کړی و زکات یې منسوخ کړی و تاسو دا وګورئ تاریخ د هندو ګورئ شته تاسو سره 2 جلدو کې د ما سره شته دلته شته نو هغه چې د اکبر باچا دا قصې وګورئ که نه هلکه ته پوهېږې چې دې کمې خیر نه کړي وجه څه وه وجه دغه وه چې وروره د خپل
مذهب باره کې سره پوره معلومات نه څه د خپل مذهب څه د نور او سره اخره کې پکې شک شو ملحدین هم دغه شان دی د اسلام باره کې لږ څه معلومات ولري د فلسفې په باره کې د ساينس په باره کې نو کله چې دا خبره دا مکس شي نو بیا دا ترجیح نشي ورکول چې اوس الله شته او که نشته دی اوس حالکه ور ساينس یو ځکه د الله نه انکار نه کوي ساينس خو تاسو په علم کې اضافه راوسته ساينس خو تاسو خو د لجدادونه قوانین د فطرت د څوک سمبالک دا یو نیچر دی دی وی دا یو نیچر دی ته ورته قدرت کو هر څه ورته ما ملحد نه تاسو کو مې دا سمندر کراچۍ د سمندر په تروی دي مالجن مالګه پکې کنه زمنګ په سندونو کې وبخواږي ولې دي وای ته د قانون یو ک فطرت یو ک خدای ورته نو دا ما زمنګ رب ته چې دار دي پیدا کړی دي کنه بینهما برزخ لا بیان په دې کې دا دوه سندونه یو ځای روان دي یو د خوګو بو دي یو د ترو بو دي دوی نه یو ځای کېږي نه یو ځای کېږي کنه نو دې کې الله ویلي چې بینهما برزخ لا په دې کې د پرده موجود ده دوی وای دا د ساينس دغه دي چې دا خوږي دا ترخیص ما ورته ویل ګوره د ساينس مشاهدات ته اوس د ساينس دا مشاهدات بیانې او اسلام د 1400 کاله مخکې ساينس خو په علم کې اضافه راوستله موږ دا هغه کراچۍ وب د سمندرو په ترویج او د سواد د سینو د اټک د سینو په خوږي ولې دي ته په کراچۍ کې هغه ځینو کې کویو کنه وبر وباسل ته بسې الته به وبو ترویج راوځي په سعودي عرب کې کویو وباسل ته پکې تیل راوځي په پیښور کې وب کویو باسه خوږي وب براوزی دا څنګه فطرت دی چې فطرت پکار دی چې ټول یو شانی کنه بولې څه باندې فطرت ته پکار دی چې یو شان وچلېږي دا خو د دن وروسته یو نظام موجود دی یو طاقت موجود دی اجازه منګ رب دی چې دا هر څه کنټرول کړی دی ګوره الحمدلله حقیقت درته نو دا نفسیاتي ملحد داسې وي نو دوی اکثر بیا په سوشل میډیا باندې بحث مباحثې کوي او بیا د ملحدینو پر مثال نظریات مطالعه کوي کوم چې دا نفسیاتي ملحدین شي کنه بیا د خپل ملحدینو هغه نظریات مطالعه کوي او بیا په څه کوي په تاسو باندې اعتراضات کوي او خلکو کې څه کوي به شک او شبهات خوري نو دوی اکثر دا سوال کوي چې مذهب لکه موږ دوی نه دا سوال کوو موږ د ملحدین نه دا سوال کوو چې مذهب تاسو مذهب نه منئ نفسیاتی ملحدینو زمونږ دلته ټول مسله موږ ته نفسیاتی ملحدین دي علمي ملحدین دلته نشته او هغه ډېر کم دي چې هغه وي دوی نه موږ سوال کوو چې مذهب خو د ژوند تیرولو اصول بیان کړي دي د هر چا حق معلوم دی یو مکمل ضابطه حیات دی نو که مذهب لري شي نو د انسانانو د ژوند تیرولو اصول بسوي تاسو پوهیږئ که نه پوهیږئ لکه په دنیا کې 7 اربه و نیم اربه 8 اربه تقریبا آبادي روانه چې رسېدلې ده داسې دا کنه ده نو دا به په کوم اصول سره ژوند تیروي نو دوی څه وایي دا خو آسان کار دی دا خو ډېر آسان کار دی یو انسان چې ځان دپاره خوښوي هغې د بل چا دپاره هم خوښوي دی څه وایي ملحدین څه جواب درکوي تاسو لږ یخ کښېنئ ملحدین دا وایي موږ ورته وایو چې ته مذهب د مین نه وباسي نو ته به دا 7 اربه 8 اربه انسانان به په کوم اصولو ژوند تیروي دی څه وایي دا خو آسانه خبره ده چې څه ځان دپاره خوښوي دا بل دپاره هم خوښوه داسې دا که نه ده نو دا هم یو وصل شو که نه ما مقرر کو تا ته ملحد وایي نو ته به ورته وایي چې په دې کې د خطا امکان ډېر دی ځکه یو انسان به جرایم خوښوي داسې دا که نه ده داسې ډېر په معاشره کې ستا خلک شته دا ضرري وي ګوره د معاشرې دپاره هم ځان دپاره زموږ خپل ترس وی دی یو دومره ضرري انسان دی که نه چې وسې په موږ نه رسي قسم په خدای نو زه ته وایم نو د ده نه اوس معاشره کې د سره خیر نه خورېږي اوس دا به د نورو دپاره هم شر خوښوي نه دا چې ته زه د ځان دپاره خوښوي اوس د بل دپاره خوښوي نو دا خو یو د غلا ډاکي یو سړی قایل دی هغه زما خپل یو ملګری و ما ته به ویل یار موږ چې دا وایي دا ماړې داړې ونه کوي موږ به څه خورو دا کې دروغ نه ویم درته زما خپله ملګري و داسې ما ورته ویل سالم ما ورته نصیحتونه کول چې هلکه دا ته ظلم کې هغې به اجرتي قتلونه به کول ما ورته ویل تا ته ظلم کې چې ته دا کار کې یار وایي چې موږ دا نه کوو موږ به څه خورو اوس د دا نظریه جوړه شوې ده نو آیا چې ته د دې نظریې والا ته اختیار ورکړي نو څه دې خیال دی معاشره کې به څوک ژوند وکړي نه دا خو به ټوله به د ډاکې نه به د غلا نه به ډکه به شي که نه به شي کله به د یو کور سوری کوي کله به د بل کور سوری کوي کله به د یو بېعزتي کوي کله به د بل بېعزتي کوي نو دا یوه غلطه خبره ده فرض مثال او دویمه خبره دا ده دا خو غلطه شوه بله خبره په دې کې دا ده ته به ورته وایې د چا د خوښې به اعتبار وي اوس دې خبره ته ګوره که نه اوس د 8 عربه خلکو کې خو یو زمې ما یو تمې یو تمې اوس دې کې به اعتبار به د چا وي
د چا خبره به معیار ګرځولی شي نو که انسانانو له دا معیار ورکو نو څه به کېږي نو بیا به درنه یورپ به درنه جوړ هغه ناولی ژوند به تېروي هغوی معیار چاله ورکړی دی انسان ته ورکړی دی د انسان اوس حاکم ګرځولی دی انسان چې حاکم وګرځو اوس په الله رب العزت عذابونه راوستي دي فرانس اولنی حکومت چې د مسلمانې ښځې په پرده او په حجاب باندې د الزام ولګوي اعتراض وکړو په فرانس کې موږ داسې ښځه نشو برداشت کولی چې په حیا کې ګرځي الله په کورونا بیماری راوسته په دنیا کې اوس اول نمبر فرانس ملک دی چې ماسک دې نه وي او مخ دې نه وي پټ او جسم دې نه وي پټ ته په فرانس کې وایي نه اوسېږي دا الله رب العزت یو معمولی کورونا څه شی ده معمولی غونته کې یو عذاب ابابیل چې راوستی شو ابرهه یې هلاکوی شو نو دا یورپ نشي هلاکوی خو الله رب العزت موږ ته هم خیچی مسلمانانو تاسو هم یورپ پسې روان یې تاسو هم د یورپ ژوند خوښوئ نو موږ به ورته وایو د چا د خوښې په اعتبار وي ځکه یو انسان به یو څیز خوښوي بل انسان به بل څیز خوښوي نو معیار به د چا خوښوي نو دا دنیا به د چا په اصولو باندې چلیږي اکثر د یو کور د خلکو خوښه جدا جدا وي نو د الحاد نفسیاتي والا سره دلیل نه وي او اکثر داسې دا دیسي ملحدین دي نو کوم چې زمونږ په علاقو کې موجود دي نو دوی سره چې کله تاسو بحث کوئ نو تپوس به ترې کوئ چې ته علمي ملحد او که نفسیاتي ملحد دا به ورته وی چې ته علمي بحث کولی شي او که ته نفسیاتو نه ملحد شوی نو تاسو کله ته دا تپوس وکړو نو بس په دویم شرط کې به هغه تښتېدلی د الله په فضل هغه تا ته د دې خبرې جواب هم نشي درکوی نو دا ملحد په کومو دلایلو سره به ته سره بحث کې نو ته به هغه دغه به طلب کې چې ته نفسیاتي ملحد او که ته څه شی علمي ملحد تا سره څه ناسه علم شته او که نشته دی که څه ناسه علم در سره خو را میدان ته شه پوسو کې ضرورت ته علمي ملحد که نفسیاتي ملحد نو بیا به دې وخت کې دا تاسو ته نشي ټینګېدی خو دلته یو خبره راځي ګوره د ملحدینو دا یو اعتراض موږ په دې باندې خو اعتراض وکړو چې د چا خوښې له به اعتبار وي خو دلته چې یو حدیث مبارک راځي لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه کامل مؤمن هغه دی چې ځان ته خوښي هغه د بل مسلمان ته خوښ شي دا ستاسو ذهن کې و که نه و ما چې دا خبره کوله ستاسو ذهن ته به دا سوال راغلی چې بای دلته خو د الله محبوب وایي چې ځان ته خوښي بل ته پاره خوښه ته ملحد ته وایي چې دا خبره زه ستا نه منم نو هغه وجه څه د هغې جوابات موږ ذکر کړي دا حدیث مختلفو کتابونو راغستی دی نو د حدیث نه مراد چې دی د حدیث مبارک نه چې مراد دی هغه مسلمان ته وضاحت شوی دی مؤمن مسلمان ته او ملحد او دهري او کافر ته وضاحت نه دی شوی د انسان دپاره اول مسلمانېدل ضروري دي ولی اسلام د سلامتیا نه دی څه دی اسلام د سلامتیا نه دی بل حدیث کې راځي من سلم المسلمون من لسانه ويده کامل مسلمان هغه دی چې د لاس نو دا چې کله دا مسلمان دا مومن مسلمان به هغه څه خوښوي چې کم کې د دنیا هم پیدا وي او د آخرت هم پیدا وي او کم کې د بل مسلمان څه ازار پکې نه وي او کم چې دا دهریان دي دوی چې کم نو نبی علیہ السلام د کامل مومن صفت بیان کړی دی یو انسان چې اول مسلمان شي اول مسلمانېدل ضروري دي که ته چېرته په معاشره کې امن غواړې که نه ته به اول مسلمانېږي څه به کېږي اول به مسلمانېږي چې مسلمان شو بیا به تا نه د کامل ایمان دغه دی لکه قرآن مجید کې ذکر شوي دي چې هغه کسان ویل چې موږ څه شی یو موږ مؤمنان یو نه تاسو مسلمانان یې تاسو اسلام راوړی دی نو د مؤمنانو صفات الله رب العزت دلته ذکر کړي دي چې یو نبی علیہ السلام ذکر کړي دي په حدیث مبارک کې چې یو صفت دا دی چې ځان دپاره خوښوي هغه به د بل رور دپاره نو تاسو نه زه تپوس کوم کامل مؤمن څه خوښوي کامل مؤمن د آخرت په ژوند ایمان لري او که نه لري کامل مؤمن به بل چا ته تکلیف ورسوي کامل مؤمن خو به هغه دپاره خو په حدیث کې وضاحت کړی دی چې تاسو دپاره الحلال بین والحرام بین وبینهما مشتبهات دا حرام هم بیان شوي دي حلال هم بیان شوي دي په بین کې مشتبهات دي د دین هم ځان وساتئ نو دلته مراد به دا وي نو د کله چې انسان ایمان راوړو نو نبی علیہ السلام بیا صفت بیان کړی دی چې کامل مؤمن به هغه وي چې هغه په الله باندې ایمان لري او په آخرت باندې ایمان لري نو هغه به ضرور هغه کارونه کوي چې هغه به د معاشرې دپاره څه وي ابا مفید وي او بل د بل انسان حقوق ور سره نه متاثر کیږي او په غلا او ډاکې سره خو د بل انسان حقوق نه متاثر کیږي کنه چې ته د یو غلط اختیار ورکي ابو خامخا په بل ظلم کوي نو دغه شانته کې دا زمونږ د اسلام اصول بیان شوي دي
دلته چې کوم مغربي دنیا کوم اصول جوړ کړي دي نو دا د ټولې دنیا دپاره بیا مفید نه دي. لکه څنګه دا هم جنس پرستی تاسو کې موږ مسلمانان څوک یې خوښوي؟ هېڅوک هم نه خوښوي چې په نوم مسلمان هغه د هم جنس پرستۍ خلاف دی. انسانان اکثریت مذهبي طبقې والا که هغه یهودیان دي که هغه عیسایان دي که هغه هندوان دي ګوره دوی هم جنس پرستي نه خوښوي. لیکن یورپ ملحدینو هم جنس پرستی اصول جوړ کړي دي. اوس دا اصول د انسانیت نه خلاف دی نو دا ورسره څوک خوښوي؟ نه، یو د اسلام اصول دي. د اسلام اصول د هر یو انسان دپاره مفید دي او یو د کم چې د دې ملحدینو اصول دي دوی چې کم اصول ذکر کړي دي نو هغه اصول د یوې معاشرې دپاره هم قبول نه دي. د هغوی خپله معاشره کې اکثر د هغې نه څه کوي؟ خلک انکار کوي. نو دغه وضاحت د دې حدیث مبارک موږ وکړو او د جدید الحاد اسباب وجوهات د مسلمانانو په معاشره کې کم یو دي انشاءالله نو دا به سبا وایو. خو هم ده که نه؟ واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.